قرآن کریم وی قل اے پیغمبرہ دے خلق توایا اوحی الیا وحی شویدا ماتا یعنی پیغمبرہ خلق توایا چھ ماتا اللہ ویلی دی زپخپلا نیم خبر ما پخپلا ندیلی دلی زیے نپی جنم اللہ وی چھ پیغمبر ندیلی دلی زمنگ دا یاران استاز وی چھ ما ولی دل وی چھ منگا بل مخلوق یو تانا سبق وایو نو چستا استاز دا قرآن بی عزتی کوي دا اللہ د دین به عزتی کوي تعالی په غصه نه درځي او چې ما وی چې یاره جی په 400 کې یو مولا دا ویلی دي تا په ور واغست معلومیږي د خدای بنده نه د افراد او بنده شخصیت پرست مشرکی بریلیانو نبی ما وایا چې هغه مشرکان دي ته نبی غاټي الله فرمای قل اوحی الی انه استمع نفر من الجن اے پیغمبر د خلق توایا چې ما تعالی ویلی دي چې تعالی غوږی خېده یو ډلې د پیریانو تا چې بیان کولو نو د پیریانو یو ډلې درته غوږی خېو خو تا نلیدل ته خبرم نه او د چرسدی ولا ولیدل خبرم شته الله فرمایي ورته وایا چې مالا وਹੀ شویدا چې د جنو د پیریانو یو ډلې تعالی غوږنی ولې خو نه لیدل نه ته خبرې چې ما خبر کړي نه فقالوا إنا سمعنا قرآنا عجبا اے پیغمبرہ چی کل استا بیان زما کلام واورد کلے چی قرآن واورد نچغ اکڑا إنا سمعنا قرآنا عجبا چی مڑا واللہ نن مناشنا قرآن واورد او پیغمبر تا نه چغه واورېدې شوه نه پیغمبر خبره واورېده نه پیغمبر پیریان ولیدل نه خلق لدا وی چې ما پیریان ولیدل قرآن وی اوحی الی پیغمبر ورته وی چې ما ته الله ویلی دي دا دویم آیت شو دو آیتونه وی چې الله تعالی وی چې تاسو ویني تاسو نه وینئ بل آیت وی چې پیغمبر غونې شخصیت هم خبر نه ولیدلی یو حدیث هم د مسلم شریف ما قرأ رسول الله علی الجن وما رآهم چرهم پیغمبر پیریان عبداللہ ابن عباس وی اس عبداللہ ابن عباس تا منکر حدیث وائے تاسو مرجی دا چیچا وطا وائے دریم نمبر اللہ تعالیٰ فرمائی وائے صرفنا الیک نفرا من الجن اے پیغمبر یاد کا آغا وقت کلچ ما تعالیٰ یوادلا دا پیریانو درولے گلا یستمعون القرآن چاگوی غوگی خیو قرآن تا ما در لے گلے وا تو نوی خبر زدر تا اسوایا ما چی دا سی کار میں کڑے دے فلما حضروه قالوا انصتو وی کلچ درغلل پیریان خو شرارتیان دی خو چې کله درغلل او تیولی دی تا بیان کولو بیا غوږ کې خود چې قرآن بیانوي لطیفې نه دي د غیر الله کتاب نه دی امام ابو حنیفه په ویښه نه دی لیدلی او چرسدی کی پیریان نه دی لیدلی چې د پیریانو خوب بیانوي دا خو قرآن بیانوي د چرسدی خوب نه دی وی انصتو اے پیریانو غلی شئی ناشنا قرآن بیانی گی پیرے ہم دو قرآن پا قدر پوئے گی مولا تا دو استاز پا قدر پوئے گی او دو قرآن پا قدر یار پلانی کتاب لکلی ترگی بمدش یار تا چی دو ایک چنگونا ہو گو رے کنا تب با سیکھوے زور شو مانا جلک زد زوان میں او زپو دی پوئے دلے وے دیر رستو میں وہ پہ جاندل دیر رستو میں وہ پہ پخوا خو منگم گمراو دا دروغ رکھتے چی منگم ویلی دی تو دیو بس خدای رستی چی منگ دا سی دروغ ویلی دی چی خضو بجاڑل وخو یار مفتی سے ناشنا بیانو اوس چی اغی بیان تا غد نیسو اغی کی تقریباً 95% منگ دروغ ویلی نا خو پا خلقو خود خلقی دو یار مخی دی ویڈیو خو بیان نکول اوس دا سی بکار بیان نکی مای مخی میں دروغ اوس لشتیا میں بدا خبر ہے